ژوند کې سلام هات داسې کوم چې زموږ لپاره ډېر اهمیت لري. داسې لمحات چې موږ د مزې واخلو، وخاندو او اصل خوشحالي محسوس. زما لپاره 16 دسمبر 2023 داسې لمحاتونه یو لمحه ده. دې ورځ زمنګ په کالج یعنی جانزیب کالج کې د انوان ډے پروګرام وو. ما د انوان ډے کمه محسوس کړو او زما دا خواهش وو چې کله زه پرنسپل شم نو زبا دا روایت چې دوباره ژوند کوم. انوال ڈے کی پٹول کال کی چکم ایکٹیویٹیز چوی پاغیبانی ورویو کی گی او کم چی پوزیشن ہولڈرز وی اغویتا ایوارڈز ورکولے کی گی او پدے موقع باندے زمون ودرانا میلمانا سیکرٹری آب ہائیر ایڈوکیشن ارشد خان سے شرکت کرا. او بیا ٹائم را گئے دا ایوارڈ ڈسٹریبیوشن. اعجاز پختو ڈپارٹمنٹ اور سر بل مل گرے چکی مری کر اور تمنگا والا کڑے دے دی ویڈیو پر شروع کی مادا ویلو چی داور زمانہ پار ډیر اہمیت لري. دا غی وجہ دار چی پا دی ورز باندی زمان ویڈیو پو دو دی حال کی پلے کی دا زمان سر دی میتھمیٹکس ڈپارٹمنٹ دی ہائی کی پا لمن دی ملاغ دی بسرس کا بسائن آخر کې زه د خپل ریسپیکټډ ټیچر پروفیسر لیاقت علي صاحب ډیر شکریا ادا کوم ځکه چې دا غوی د وجې دا هر څه پاسیبل شو. او د جانزیب کالج هم ډیر شکریا ادا کوم چې ما لري دا موقع راکړه. ان شاء الله ملایګو به په یوه نوې ویډیو کې راغې پوری د الله پامات.